السلام علیکم ہائے گائز دس از می کے پی کے الگ یار دی یوٹیوب او فیس بک تا آخر سو شو دتاکال امیری د کسی نه بعد د شاشوار جوینه کیسه مهتا راغلا خبره داسه قسمه ویلې کیږي چې شاشوار خذلا طلاق ور کړې هو دا پته به وستاس د نی چې طلاق ول ور کړې د دې ټول معلومات حاصلول لپاره زموږ سره نننې ویډیو پوره وګوره د شاشوار د خلی وینا دادا چې زکلا سنگینګ کوم د خزی می ز ډیر زیات وهم خو چې کله ما د تبلیغ لار اختیار کړ نو زما او د خزی په منځ کې سلک ډیر اختلافات رالو او هم دا اختلافات روانو چې ما د وکاله پس دوباره د سنگینګ لار اختیار کړ چې شاشوار بیا دی فلټر بیک کین نو او د حقیقت ته زبیار اعظم دی فلټر کلا چې باغی باندې زما د سوشل میډیا ډین مرګری خپشو او ما تراله او ما ته دا وی چې ته د مجبورین نه کله سنگینګ لار اختیارې نو تا سره لاس په نامه ولاړ یو چې پای کې علی خان شیرپاو او داسې نور هم د میډیا سټار شاملو او د شاشوار په یو نوې ویډیو کې د شاشوار د خلی وینا دادا چې دا ټول غل دی او دی ما سره دوکه کړې ده او ما ته د دوی طرف نه یو روپیه هم نه میلاو شوې کمال چا پیسې را لګري هم دی او دی ځان نه چپ کړې دي الف خان شیر پاون فاونډیشن دشا د سمرم چې دا سمرم چې ما سره ته شیرانو بازیلی د دوده وځي شاشوار دا هم وای چې زما خزه د پلار کروا چې ما پسې جواب وکړو چې ما پسې راشه او ماره دغه کې زویرا کو بې عزتی مرا نه وکړه او ماته وی چې مار طلاق راکا او دا غې نه پر شاشوار خپل خزه له فلای فیډو کې طلاق ورکو خو ډیر پښتانه سره په دې یو خبره هپلې چې په دونه معمولی خبره باندې طلاق خزه لا ورکول نو پکار دا مسلې په هر کور کې راځي شاشوار په خپل ویډیو کې دا خبر هم کړی چې وسال خان کم چې د سوشل میډیا د مخې د پاتینګن په نوم مشهور دی چې هغه د علی خان شیرپاو باره کې څومره خبر هم کړی نو هغه ټیک کړی دا ټول غل دی او په دې باندې ادبار وکوي او دوی د پیسې ملګي ګرانو میروانو تاسو دې باره کې سرایا دا چې شاشوار له داسې پکارو چې خپل خزله طلاق ورکړلې یا نه